الحمد لله الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. تمارو معزز و محترم، الله رب العزت پمنگ و تاسو باندی خصوصی رحم فضل او کرم اکو چې زمونږ او ستاسو په زندگی کې د رمضان المبارک دا میاشت راوستله. الله رب العزت مونږ ته په دې میاشت کې د نیک اعمالو توفیق راکو، د بدو اعمالو نه اوساتلو. دا د الله رب العزت خصوصی فضل، رحم او کرم دی. رمضان المبارک میاشت داد الله رب العزت د طرفنا یو نعمت دی. اوس دا نعمت په دې باندې شکر ادا کول د یو مسلمان اهم فریضه ده، ځکه چې د نورو یولسو میاشتو نه دا میاشت ډیره بهتره، ډیره عظیمه او ډیره لویه ده. د رحمتونو میاشت ده، د برکتونو میاشت ده. او قرآن عظیم الشان کې الله رب العزت فرمایي: لئن شکرتم لأزیدنکم. کچرته تاسو زما په نعمت باندې شکر اوباسه، نو زه به دا خپل نعمتونه ستاسو د پاره زیات کم. اوس د الله رب العزت په نعمت باندې شکر وستل دا د یو مسلمان اهمه فریضه ده، چې الله رب العزت انسان ته کم نعمتونه ورکړي دي، که مونږ او تاسو په دې باندې شکر ادا کو، هغه شکر هغه کو په ژبې سره وي او هغه کو د انسان په نورو جوارحو سره وي، خو چې د هغه شکریا، د هغه نعمت شکریا په خپل بدن باندې ښکاره کی، په خپل خوله باندې ښکاره کی، په خپل ځان باندې اومني چې آو الله، تا مونږ ته دا دومره عظیم نعمت، دا دومره لوی رحمت، دا دومره مقدس میاشت زمونږ په زندگی کې راوست. زما دا زړه دی د نوري ایمان نه ډک کړی دی. دا د الله رب العزت رحم فضل او کرم دی، او په دې باندې مونږ او تاسو ته د الله کریم شکر ادا کول پکار دی. او اوسې هم په دنیا کې مونږ او تاسو سره څوک یو احسان وکړي، نو مونږ او تاسو د هغې په بدله کې هغه ته تینکس وایو، شکریا وایو، جزاک الله وایو، مننه وایو. د هغه د خوشحالولو دپاره مونږ هغه ته چې څومره د هغه احسان غټ وي، مونږ په بدله کې د هغه د هغه احسان شکریا په ښو الفاظو باندې ادا کول غواړو. نو بیا ولې الله رب العزت مونږ او تاسو باندې دومره لوی احسان کړی دی چې مونږ او تاسو ته د ایمان دولت نصیب کړی دی؟
آیا مونږ ته په دې دولت باندې د ایمان په دې رڼا باندې شکر ادا کول ندی پکار؟ اوس د دې ایمان په دولت باندې به مونږ شکر څنګه ادا کوو؟ د الله رب العزت ذات راضی کول، د الله کریم احسانات په ځان باندې منل چې او الله تا ما ته سترګې را کړې دي، تا ما ته غوږونه را کړې دي، تا ما ته بدن را کړی دی، زه په دې باندې ستا ناراضی یم. عام طور سره مونږ او تاسو په دنیا کې د ځان نه غټو خلکو ته ګورو، لیکن علماء کرام فرمایي چې انسان کې د شکر ماده څنګه پیدا کیږي. د شکر ماده انسان کې په دې طریقه باندې پیدا کیږي چې انسان ته ټول عمر د ځان نه ښکته خلکو ته کتل پکار دی، د ځان نه بره خلکو ته کتل نه دی پکار. یعنی یو انسان، یو مسلمان په بدن باندې سالم دی، الله رب العزت ورته روغ صحت ورکړی دی، اوس د سره مال دولت نشته، د مال دولت کمی شته، لیکن دی سړی ته اوس هغه مالدار خلکو ته کتل نه دی پکار، بلکې دی سړی ته په دنیا کې هغه معذوره کس ته کتل پکار دی چې د هغه بدن ناقص دی، د هغه سترګې نشته، هغه په ژبه باندې ګونګ دی، په غوږونو باندې کوڼ دی. اوس یو انسان په خپو باندې معذوره دی، نو د ته روغ انسان ته کتل نه دی پکار، بلکې د ته هغه کس ته کتل پکار دی چې هغه په خپو معذوره دی او په سترګو مړوند دی. هغه کس ته کتل پکار دی چې هغه د غوښې یو ټوکړه ده، په خولې باندې ګونګ دی، نو بیا به دې انسان ته د خپل ځان قدر معلوم شي، ځکه چې مونږ الله رب العزت اشرف المخلوقات پیدا کړیو. امام سیوطی رحم الله فرمایي الله رب العزت دنیا کې 10,000 مخلوقات پیدا کړی دي، 10,000 مخلوقات، لیکن په دې مخلوقاتو کې د ټولو نه بهتر او اشرف او غوره الله رب العزت انسان پیدا کړی دی. او بیا په دې انسانانو کې هم هغه انسان د ټولو انسانانو نه بهتر دی او غوره دی چې هغه د ایمان په دولت باندې مالا مال دی، چې هغه مسلمان دی. نو پته ولګېدا چې مونږ الله رب العزت مسلمانان پیدا کړی یو، نو مونږ د نورو انسانانو نه ډېر غوره او بهتر یو. اوس دا بهتروالی مونږ الله ته درخواست کړو نه، بلکې الله رب العزت په مونږ باندې بغیر د څه درخواست نه دا احسان وکړو، دا نیکی را سره وکړه چې مونږ یې د مسلمان کورنۍ کې پیدا کړو، د مسلمان مور پلار په پرورش کې پیدا کړو، د مسلمانانو په صحبت کې را لوی کړو. او الله رب العزت مونږ ته د ایمان د عظیم نعمت را نصیب کړو. د دې وجنا عام طور سره خلق مالدار خلکو ته ګوري. نما ویلې یو عالم فرمایي چې کله ته د الله رب العزت په ناشکرۍ کې مبتلا شي، نو ته بازار ته لاړ شه،
بازار کی بتا تا ہر قسم خلق ملوشی تا پا صحت روغی نو تا تا با علت بیماران ملوشی ستا پخپو باندے پیزار شتا علت بتا تخ پیب لخ پی خلق ملوشی ستا پا بدن باندے لباس موجود دے علت بتا تا دا سی خلق ملوشی چی دا اوی لباس پستانا دیر زیاد کمزور ہے بھی او دا غشان ستا کور شتا تا دا یو چت لان دی جن تیرے دا اغا خلق و بارک سوچ اکا چی کم خلق پخپل کور کی نوسی گی پا پردی کور کی اسی گی او کو اغا سوچم نکے نو بازار کے بتا تا دا سی خلق ملوشی چی اغا پا پتپاد باندش پے کئی تاسو دے خار توزے سمر خلق پا دی پولونو لاندے پراتوی سمر خلق پا دی فتپاتونو باندے پراتوی نو آیا مونتا دا اللہ رب العزت شکر ادا کول ندی پکار یقینا مونتا دا اللہ رب العزت شکر ادا کول پکار دی او پا دی شکر ادا کولو سرا اللہ رب العزت منگو تاسو تا دا خپل نعمتون نور ہم زیادتی او شکر ادا کول صرف زمونگا کار ندے اللہ رب العزت دا منگتا ندی ویلی چلا ان شکرتم لعزیدن نکم بلکہ دا دا انبیاء علیہ السلام سنت را روان دی منگو تاسو دا عاشوری دا روجی احتمام کو دا درو روجو احتمام کو دا محرم الحرام اس دا دی روجو احتمام منگولی کو ذکر پا دی ارز باندے اللہ رب العزت دا موسیٰ علیہ السلام قوم بنی اسرائیل تا دا فرعون نا دا فرعون دا ظلم او دا جبر نا نجات ور کڑو اللہ رب العزت پا دیو رزبان دی فرعون حلاک کڑو او اللہ رب العزت بنی اسرائیل پا اغا ابو بان دی اڑولی و نجات ور کڑو کلچی نبی علیہ السلام حجرت اکو مدینی منوری تراغے مدینی یہود با دارو جینی ولی نبی علیہ السلام او فرمائل مونگ بم دا دے روجو احتمام کو مونگ با درے روجی نیسو یو با تی مخ کی نیسو یو با تی شاعت نیسو یا با دو نیسو زکا چی موسیٰ علیہ السلام زما رو رو امونگ مسلمانان یو نا پا مونگ باندی زیاد حق دا دے چی مونگ پا دی خوشالے کی زان شامل کو